جی السلام علیکم ناظرین، زه هم فرمان الله ملیزی، تاسو وینئ MNN نیوز. دا وخت زه موجود یم پښتون آباد تارو چوک باندې. زه موجود یم چې دا وخت ډېره افسوسناکه واقعه رامنځته سوې وله. د دا مارکیټ چې کوم سوځل سوی ولو، د دې صدر چې دی ما سره موجود دی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر اول خو خپل نوم راوښیه. زما نوم عبدالواسع دی. سر دا راوښیه چې دا مارکیټ څنګه وسوځل سول او د چیش د وجې څخه وسوځل سول؟ دا مارکیټ خو دا رقم اوسګر د اختر چټیا نیولې او دا مارکیټ چې کم ټایم ور لګېدلی دی دی وایي شارټ سرکټ دی، خو دا شارټ سرکټ نه دی، دا اصل دی باندې سازش شوی دی، په دې باندې کیمیکل غورځول شوي دي. موږ دلته داسې یو شپنځر ایسته چې دا مخامخ یې کور دی، هغه ما زه واک لکللی 9 بجې پر سره بجلي ولم نه ول دا ځای باندې ور بله 9 بجې دی ور اخیستل شوی. مطلب دا سازشي طور پر دا چې دی ور لګېدلی دی؟ بالکل دا سازش پر طور باندې ور لګېدل دی. تقریبا 10 منټه بعد موږ راغلي، مارکیټ ټوټل په 15 منټه اندر کې 380 دکان دي ټوټل وزلی و. دا رقم دی مثال د ګوره که خوشحال ورته دوکان وتړل سول وسوځل سو مارکیټ، هغه هم سر د خوا وسوځل سو. که چیرې دا زموږ مارکیټ هم سر د خوا وسوځل سو. په دغه دغه کې چې موږ یو څوک هم دلې نه وو. اوس که دا د روژې پر 15 سوځلی وای یا مازدیګر ته سوځلی یا د اختر بعد داسې موقع کې سوځلی وای چې موږ دلې وای، بیا به سړی ولي چې خامخا دا دغه د دې کله کله د کشنیان د کشنی د پټاخیانې د بمان چې دی دا دام پټوي د دې د وجې هم وسکته دغه د وجې صحیح سار وختي په 9 بجې به ان شاء الله زم ګرځي بيدي سار وختي 9 بجې لګیدل. بالکل 9 بجې باندې بیا دا بند مارکیټ نه کورونه سنده چې څوک څه بیا دا ور تر 100 غنټو پورې دا چې دا بلولا او بیا چې فایر برګیډ والا سټیم را ورسېدل. فایر برګیډ والا به تقریبا 8 بجې را رسېدلی، لس بالا یا 15 بالا. مطلب هغه ټیم را ورسېدل چې هغه دا مارکیټ ګر سوځلی ول. بالکل دا سوځلی او د چا سره کیش پیسې وي چې دغه پیسې ګوره دا وګوره دا ته کیمرا نه نزدیک 18 لک روپۍ د ازواغه سوځل سوي دی په دا مارکیټ کې. پروف باید 2 کروڑ 20 लाख روپۍ زما خپل مال سوځلی دی. 2 کروڑ 20 लाख روپۍ ستا خپل مال سوځلی دی. کیمرامین ته ښکاره دکان کې مارو لوګو کې ودار دی. ما په دا مارکیټ 4-5 ځایونه دي او ګرده وسوځل سو. هر دکان کې مې اویا 80 لک روپۍ حساب مال پروت و، سر خلاص ګرده ختم سو، فینش شو، دغه پاتې دي. هغه بچاو مال دغه دی. مطلب ستا څلور دکان دلې سوځلی و؟ 15 دکان دي. مطلب چې په دا چوک باندې وسواله تارو چوک باندې د دې په حواله سره ته ووایه. تارو چوک خو نو موږ سهار ورلو د پارلمنټ ممبر زیری را سره و زه وم د تاجران. موږ سچو ته وویله سچون مجبور و د بالا د خوا، هغه دا وویله باید موږ ته د بالا د خوا ډر راسي. موږ وروره دا ریاست دی، زموږ د بچیانو ریاست دی، د دې خلکو موضوعات څه نقصانات د دې اپایار کارت دی هغه شي ته نه و تیار. اپایار وجه چې شوله ولې اپایار کارت کې بیا موږ ته نقصانات راکولی سي دا تاجرانو ته، نو دوی هغه پایار نه کاټوي، دوی په بل شکل کاټوي. موږ د دهشتګردۍ په شکل کې کاټ کړ. بیا ژوندې د لې مخامخ کورو هغو په خپله دا ویله ما واک وکړ یو دم په دا غټ مارکیټ 2 لک 900 روپۍ د یوې په هغه پیټۍ کې ښکاره کړه سچو ته. بیا موږ ته را ښکاره کوئ موږ د شپې یو موږ ماشیالات موږ کوټه ټول بلوچستان جان بوچ کر موږ غربت خواته بیایي او موږ دې ته مجبوره کوي. موږ یو دی سخت قدم واخو یا هم په دې سر نه خلاصېږي، دوی زموږ خاوره په کار ده. دی سم دې راته ووایي بلوچستان زموږ په کار دی، هغه به موږ یو جرګه وکړو کښې به نو او زموږ سره دوی ولې دا چمونه کوي، موږ ته ولې دی د نیچ په سترګه ګوري. دا په دغه هندوستان کې یو قوم دی، په هندوانو کې نیچ دی، دوی دوستي نه کوي. بیا خانان دي په هندوستان کې پټانان یې بولي، دوی د هر مسلمان سره رشتهداري نه کوي، دا نور مسلمان ته په ښه سترګه نه ګوري. نو په ریاست دی دا زموږ د بچیانو ریاست دی، موږ د ګردو قومونه په دې کې شامل یو. موږ ته د نیچ په سترګو بلوڅ پښتنو ته نه ګوري، موږ د خپلې خاورې د خپل وطن مالکان یو. نن موږ د خطرناک خبرې و خطرناک حالات هلکه ستا د جوبه نه ځي سي، کمیشنر ستا د جوبه نه ځي، وزیر اعلی ستا د جوبه نه ځي. دا خو کم ریاست کم نقصانات سوي د دې خپلې پیسې دي. تر راسه یوې پرچې ښکاره که 1.5 کروړو که څو خالي قرضدار کړی 80 لک روپۍ خالي دی قرضداره دی. دا د 20-30 کاله سره د مارکیټو ډېر غټ مارکیټو ډېر نقصانات وس. آی ولې په اساس یې زموږ د پښتانه وطن په خوشحال روډ کې وسو، ولې وسو په خوشحال روډ کې؟ د دې موضوع د دې پوښتنه ولې نه کوچلاغ کې چې شو په روډ په تړه ناسو د لیندو څنګ ته
د دې غریبانو کپړې څه ګوټونه کباړی دا یې خرڅوي نن یې دغه شي ته را دغه کړي نن یې دغه شي ته ودروله او هغه موضوع د هغه پوښتنه نه ګوره یوه خبره دا ده زه په خپله تاجر پاتې سوی دنیا موندلې د ریاست د حکومت کومه ذمهواري ده او هغه ذمهواري د دی پوره کړي عوام په ټکه چلیږي د عوام مسایل دي د عوام مسایل واوري نن دلته اخلاقي طور د ده د عکس جوړیږي موږ احتجاج ته راغلي ولکه به د خپلو پښو ولاړېدلی سم د پښو د خوا کریاب یم او پسې راوغورځېدلم نن په دې علاقه کې د ټولو پاچیانو په خودسر زه د پښتونخوا پارټۍ شکریا ادا کوم زیری په خپله رالی ډېر تعاون یې سر د دې علاقې ایم پی چې دی کوم عبدالخالق هزاره صاحب چې دی هغه دلته رالی پوښتنې وکړې که نه وکړه هغه ایم پی دی د خپلې علاقې ایم پی دی زنده باد کوم ووټ ورکړي موږ کوم چې و په ووټ نه کوي ور موږ سړی نه رالی د هغو څه موږ څه ګیله وکړو که نه هغه زموږ د کام د دې صوبې حصه ده په کار دې راغلي دا بل موبین و مطلب موبین نن په دې سر نه خلاصوي نو په دې باندې دا خلک موږ د ځان دا خو د یو د پلان په مطابق دی دا سټانې ورکړي دي موږ ډېر فرهمن قوم یو موږ په حیثیت یې پښتانه ډېر دروند قام یې نه موږ د جنګ پاکي موږ غریب خلک یې په دا صوبه کې ډېر غټ قام یې موږ معاشي قتل عام دی سر ته احتجاج کړی دی د دې وجه راوښوی احتجاج دا دی موږ خبره د ګردې دروازې را باندې بندې سو ایسیر رالی ډي سیر رالی کمیشنر په 2 غنټو کې به موږ ته بغاره واو هغو ټلفونونه را باندې بند کړي موږ څوک نه لرو موږ ته آیین دا اکرا کړی دی موږ په دا روډ راوځو نه مې چاته تاوان رسولی دی نه مې یو څه ماته کړې ده موږ دا خپل احتجاج ریکارڈ کو یہاں پر جو حاجی شنکے مارکیٹ میں جو آگ لگ گئی تھی اس کے حوالے سے کچھ بتا دیں اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ آج سے تقریباً 15-20 دن پہلے رمضان کے دوسرے دن خوشحال روڈ میں بھی اس طرح ایک بہت بڑا مارکیٹ جل گیا جل کے راکھ ہو گیا اس حوالے سے تاجر برادری نے بہت محنت اور کوشش کی لیکن کسی نے سنوائی نہیں کی آج پھر اسی طرح عید کے دوسرے دن صبح سویرے اگرچہ 7:30 بجے پہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے لوڈ شیڈنگ ہوتے ہوئے بھی اس مارکیٹ کو آگ لگی کروڑوں روپے کے سامان جل کے راکھ ہو گئے اب ضروری بات یہ ہے کہ کم از کم صبح سے لے کر اب تک یہی تاجر برادری ایس ایچ او ایس پی ڈی ایس پی تمام سے یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمارے اس سامان کے حوالے سے ایک ایف آئی آر تو کاٹ لے ابھی تک اس ایف آئی آر کے کاٹنے میں وہ سنجیدگی سے کام نہیں لیتے بلکہ چوکیدار کو تو بالکل اغوا کر دیا گیا انتظامیہ نے چوکیدار کو اپنے ساتھ لے گیا تھوڑے بتا دیں چوکیدار کو کیوں لے گئے ہیں یہاں پر ایف آئی آر کیوں نہیں کاٹ رہے وجہ کیا ہے سوالیہ نشان تو یہی بن رہا ہے کہ آپ نے ایف آئی آر کاٹ رہے ہو نہیں اطلاعی رپورٹ دے رہے ہو اور جو چوکیدار ہے صبح ادری اس چوکیدار کو صبح سویرے انتظامیہ نے اٹھا کے موبائل بھی اس سے لیا ہے موبائل بھی آپ اس کی جا رہی ہے ابھی تک اس کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی لہٰذا تمام تر تجاران اس وقت گل منڈی چوک پہ سراپا احتجاج ہے اور ان کا یہی ایک مطالبہ ہے وہ مطالبہ یہ کہ اس جو تخریب کاری ہوئی ہے اس حوالے سے ایف آئی آر کاٹا جائے جب تک ایف آئی آر نہیں کاٹیں گے تو جو تجاران ہیں وہ سارے ادھر حاضر ہیں اور بدقسمتی یہ ہے کہ انجمن تاجران جو بلوچستان رجسٹر ہے خواہ وہ رحیم کاکڑ صاحب ہو جو بھی ہو اس کے ابھی تک کوئی ذمہ دار بندہ یہاں تک نہیں آیا ہے میری معلومات یہی ہے کہ ابھی تک اس کا کوئی نمائندہ کوئی ذمہ دار شخص ابھی تک نہیں آئے اس لیے ہم نے مناسب یہی سمجھا کہ ہم ان تجاروں کے ساتھ جا کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے اور پرامن احتجاج اس وقت تک جب تک تاجر برادری کی یہ مطالبہ یہ ڈیمانڈ کہ وہ ایف آئی آر کاٹ لے تاجر برادری خود ہو جائیں گے یہاں پر آپ لوگوں نے جو سراپا احتجاج ہو آپ لوگوں نے جو احتجاج کی ہے تو کب تک آپ لوگ یہاں پر ویٹ کرو گے کب تک انتظار کرو گے اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے آپ لوگ کون سے درخواست کر رہے ہو میں نے عرض یہی کی کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان ہو خواہ ڈی سی ہو خواہ ایس پی ہو خواہ آئی جی پولیس ہو سب سے ہماری یہی ایک مطالبہ ہے کہ تاجر برادری کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمارے ان تخریب کاری جو صبح سویری ہوئی ہے کروڑوں سامان جل کے راکھ ہو گئے اس کے خلاف ایف آئی آر کاٹا جائے بس طالبہ آج تک ہوئی ہے آپ کو یاد ہے ابھی بھی اسی تارو چوک پہ روڈ جو ہے کھودا گیا آج تک کوئی روڈ اسی طرح پڑا ہوا ہے
आज तक वो रोड नहीं बनाया, रोजे के पहले दिन से वो काम उन्होंने किए। लिहाजा मुतालिबा यही करते हैं कि सबसे पहले FIR काट ले, FIR के बाद जो रिपोर्ट आएगी आपके सामने। रहीम, मैं इस इलाके का सरबराह होने के नाते यहाँ पे मैं 60 साल से रह रहा हूँ। यहाँ पे मेरे दुकानें भी है, अल्हम्दुलिल्लाह 20-25 दुकानें भी है, और ये सारे बच्चे हमारे घर के बच्चे हैं। तो यहाँ पे जो ये नुकसान हुआ है, हमारे बंदे SHO के पास गए, उन्होंने DC के बंदे को बुलाया कि आप FIR करें, लेकिन SHO साहब ऐसी बातें करते हैं जैसे वो हमारे साथ ज़िद कर रहे हैं। FIR हम काटेगा, ये पता नहीं सरकट से हुआ किसी हुआ। इस पे एक चीज़ डाला गया, अभी हमें पता नहीं, इंक्वायरी से पता चल जाएगा कि इसमें क्या चीज़ डाला गया। एक चीज़ डाला गया, इसको आग दिया गया, इसको तबाह बर्बाद करने की कोशिश की। हमें पता नहीं कौन से लोग थे, लेकिन ते लोग ये आए हैं, इन्होंने कुछ फेंका है, इन्होंने पेट्रोल फेंका है। सर जानबूझ के किया है? जानबूझ के किया है। हम गरीब लोग हैं, हमारे कोई ना MPA है, ना MNA है, ना कभी रसवाई, न कभी हमारी बात सुनी गई। तो यहाँ पर किसी के साथ तो किसी दुकानदार की दुश्मनी तो नहीं था, इस दुश्मनी की वजह से तो नहीं थी? नहीं नहीं, वो दुश्मनी नहीं थी, ये दुश्मनी थी कि यहाँ पे कारोबार होता था, गरीब का 2 रुपये कमाते थे, इसीलिए किया गया। हम सर अगर देखा जाए कोयटा के इलाके बिलखसूस आप अगर देखा जाए कुशलाग में, वहाँ पर भी इसी तरह आग लग गई थी। यहाँ पर आपके जो खुशहाल रोड में जो आग लग गई थी वो भी वाक़या रुनमा हुआ था। आज फिर ये वाक़या है, आप किस नज़र से इसको देखते हो? मैं इस नज़र के ये इसलिए करते हैं कि हमारे इलाके में ना कोई बड़ा है, ना कोई MNA है, ना कोई MPA है, इसीलिए हमारे साथ ज़ातियात हो रहे। आप देख रहे हैं, ना हमारी रोड है, ना हमारी गलियाँ है, ना सीवरेज लाइन है, ना बिजली है, ना गैस है, दुनिया के एक चीज़ भी नहीं है। हम कश्मीर से दरबदर है, तबाह बर्बाद लोग हैं, इसके बावजूद भी हमें नहीं छोड़ते। इस गरीबों को दुकानों को आग लगाया गया, इसका जब तक इसका अजाला नहीं हो जाए, हम 1 दिन नहीं 10 दिन भी बैठेंगे, 20 दिन भी बैठेंगे, जब तक इसका अजाला ना हो जाए। हमारे पास DC को आना चाहिए, हमारे पास कमिश्नर को आना चाहिए, और वज़ीर आला का नुमाइंदा आना चाहिए। अगर जब तक वो नहीं आएंगे, हम इधर बैठे रहेंगे, एहतजाज पुरअमन एहतजाज करते रहेंगे। सर अगर पुलिस की जानिब से यहाँ पर लाठीबाजी या किसी तरह शिलिंग अगर की गई तो फिर आप लोग कौन सा वो करोगे? भाई मौत एक दिन आता है, हर दिन तो मौत नहीं आता है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की फजल करम से ना हम किसी से डरेंगे, ना डरने वाले, ना हम डरेंगे, ना पुलिस से डरेंगे, ना हम आर्मी से डरेंगे, ना हम FC से डरेंगे। मौत एक दिन आते हैं, हमें मरवा दें, वैसे ही हमको जला गया, लेकिन हमको मरवा भी दें। 1.5 साल